شرط نه امید شوه دا سری پورا ژوند کې چې بس بس ته نور کسی کتاره نه کوم نه ها نه امید شوه خو نه یم مسافر نه لکه چرته دا سی واقعیت راغلی چې یاره بس بس نه کوم بس نه دا سی نه دی شوه ځکه چې زما خپل یو زه دی شانتی یم ها او جزه چې وې دا کار وکوم درچا کې یو زد موجودی او جزه ویم چې دا کار وکوم نو هغه بیا زه کوم لازمی او زه هر څه یم خو زه کوم یو زما خپل یو ټایم ټیبل وي خو چې زه ما خام کور ته لاړ شم نو زه ځان ته یو ټایم ټیبل جوړ کوم لیټ نایټ چې کله زه فری شم زما سبا دا ورځ ده په دې دی به زه دا کار کوم دا به کوم دا به کوم خو خبره داره چې زما بیا په سبا لکه زه ډېره ماته بیا نور کارونه پکې راشي نو نیو پکې اډجسټ کوم نه او چې کوم مې ټایم ټیبل جوړ کړی هغې نه سکپ کوم نه صحیح دی جی.